چکا کی باٹائی دی آگا پا دی کی شریک دی او ہنگا دا خبرہ کھو چی پا پور پاکستان کی اور پاکستان پا ہر صوبہ کی بلدیاتی انتخابات کی گی نو پا کار داری چی فاٹا ہم دا دی پاکستانی ہوئی سنہ پا فاٹا کی ہم بلدیاتی انتخابات دوشی او زمانگا دا موجودہ حکومت تا دا مطالبہ دا کم از کم پا تیرشوی حکومت کی چکم دا پاکستان پیپلز پارٹی حکومت ہو آغی پاٹا لا یو نوم ورکو یو پہچانی ولا ورکو نو پا دغا طریقہ بانے ہم دیزے کی دی کاغا یونین کونسل دے او پا ویلیج دے پا دغا سطح بانے پوکڑی شی سنگا جی پاکستان کی پا نور جنو کی پا دی بانے خبری روانی دی نو زمانگا ہم دا واضح مقاو مواقف دے دی پاکستان پیپلز پارٹی دا طرف اچھے منگا پا پاٹا کی پا دیاتی انتخابات ہوا سب وی دی پی ٹی آئی قبائلی سیمو دی پارا س پروگرام شد با دی انتخابات زم دی پار ری دی پی ٹی آئی پاکستان دی نیگی صاحب بیر واضح هم موقف دی صبح کی چونکی پہیب بکتون خواه دی فاٹا سا یو جنگی دلی لاخر ملحق لاخر و سر باوی که چکم اوی نیزان دی بندیاتو دی پارا واضح کرده پا طول پاکستان کی اغای دنیا دی پارا یو مثال دی دی فاٹا دی پارا دا اوی دیر واضح دا غری او انشاءاللہ و نزید منگا لگی دی ورلڈ بینک سر و دی نور وی دارو سر منگا خبری روانی دی ہم بدی بلدیاتی انتخابات بانی چا اوی منگ تا دا دا غکی چی بس طریقی سر منگا پا قبائلو کی ترقی را ولو منگو تا واضح دا متا دا غور کرده ری چی بای ترقی غواره پا قبائلو که ویچ دا فن کرپشن ونشی و دا فن صحیح طریقی و لگی قبائلی علاقه که دا نور ملک پس شکل که بلدیاتی انتخابات وشی دلتا پا دیر بدنونا مخی تراشی دیکی بلدی تا ورداری چی دا من دیولپنٹ دل کارونا باید خلق و رسائی باغی تا دا عوامو وشی و عوامو کلاس بارا خبر کار نراشی او اغیی که بچی دینو دا انتظامی اثر رسول خو او دا نور خلق و رسول خو کم شی ختم بشی او عوامو تا بدا غیر لار شی و جلو تا بورسی و ترکیتی کارو با دول داوان با ناس براشی داغه سکه کالات بلدیتی انتخابات شي لوکل حکومتونه نه جوړ شي نو د مینه دغه سره سوپر کم شي او ټول کارونه به په هغه ویلو باندې وشي چې کوم ځای کې عوامو ته کوي کدای انتخابات شي نو یو خو به دا عوامي نمایندګي د ډېر لاندې سطح نه اوچته شي د دې نمایندګانو په ذریعه باندې دغه سره منتخب خلکو په ذریعه باندې دا عامه مسله هم ډېر هدف پورې حل کېدای شي نماینده خلک په هغې خبره کولی شي تو ترقی کارون نور بہتر کی دیشی خود زمان لگول یو موقف داوی چی کچری دا انتخابات پر غیر جماعتی بنیاد بانی کی گی نو دا دی چری مونیشی او دا نور ملکون تیدی و فاتا کیوم دا انتخابات پر جماعتی بنیاد بانی سیاسی گندونو پر بنیاد بانی دید انتخابات قومی حکومتی نظام چی اگر پر قبائل کی صرف در نامی تر حد پور دی دولس پا کی اس طرح کی اس اختیار نشتا مقامی حکومتی حق خود اختیاری نظام در تنافیس کئی چی دا ون مین ون ووٹ پا بنیاد بانی دلتا قبائل را باچی او زان لخپلی جرگی اخپلی کمیٹائی پر کونسلران پل دا تاثیر پسطا دا جلسی پسطا پر اداری تشکیل کی او دغ اداری با اختیار هم بی دکا چی اختیار وصر ام زیو دی تر چو پوری چی پا قبائلی علاقو کی یعنی ولسواکی نظام را نشی دی بلدیاتی نظام تا من پا در پرتو پا اصطلاح کی ولسواکی نظام ویلی شو نو قبائل با در ترقی مخوی ننی لحاظا دلتا ولسواکی نظام پا کار دی در بالغ رای دهی پا بنیاد بانی باید چه قبائل تا دا حکومت دا مخور کی او اقوی پخپل خاورا او پخپل زان بانی پخپل دا حکومت کولو جوگش